بسم الله الرحمن الرحیم. polymerization پولی مطلب سو ډیر polymerization دا موږ سره د کریکینګ عملي معکوسه ده. کریکینګ کې موږ څه کوو چې موږ غټ مالیکولونه په کوچنو بدلو. پولیمرایزیشن کې کوچنو مالیکولونه یو ځای کوو چې یو لوی مالیکول جوړ کړو. پولیمرایزیشن کې کوچني مالیکولونه دا یو ځای کوو او دې نه غواړو چې یو لوی مالیکول جوړ کړو. دې ته موږ یو پولیمرایزیشن کوچني مالیکولونه را یو ځای کوو. صحیح ده، کوچني مالیکولونه دا را یو ځای کوو او دې نه غواړو چې موږ یو غټ مالیکول جوړ کړو. نو کوچني مالیکولونه دا را جمع کوو، را یو ځای کوو چې یو لوی مالیکول جوړ کړو، یو غټ مالیکول جوړ کړو. دې ته موږ پولیمرایزیشن یو. او دا لوی مالیکول، دا غټ مالیکول اکثر مغلق وي، غټ مالیکول وي کنه. دا کم نه چې موږ دا کوچني مالیکول چې ما سره یې دې ته موږ مانومیر یو. مانومیر یې موږ سره او دې ته موږ پولیمیر یو. چې دا کم نه جوړیږي دې ته موږ مانومر یو، او کوم چې بیا لاسته ترې راشي دې ته بیا موږ څه یو، دې ته موږ یو پولیمیر. او دا پولیمیر چې دی دا به د لومړنو موادو څخه دې مانومیر څخه به مختلف خواص لري. خواصو کې به توپیر د تعامل کوونکو موادو او د خو کیمیا اساس دی، تعامل کوونکو موادو او د حاصلاتو موادو ترمنځ توپیر. نو پولیمرایزیشن کې موږ په یو ټاکلي فشار او تودوخې درجې او کتلیز په شتون کې څو مالیکولونه یو ځای کوو او هغې نه یو لوی مالیکول جوړو چې د لوی مالیکول خواص د لومړني مالیکولونو څخه څه موږ سره دا مختلف وي. چې دې عملي ته موږ څه یو، دې عملي ته موږ یو پولیمرایزیشن پولیمرایزیشن مشهور مثال چې دی دغه ایتین دی. ایتین ډېر وړوکی مالیکول دی، CH2 دا کوچنی مالیکول دی او د N نمبر مالیکول دی. ډېر زیات کوچني مالیکولونه موږ د ایتلین راواغستل، د ایتین کوچني مالیکولونه موږ راواغستل او دا CH2 او N مالیکولونه دا خپل منځ کې یو ځای شو او ما سره یې جوړ کړو پولی ایتلین. نو دا ایتلینو چې ما سره ایتلین یا ایتین او دا پولی ایتین شو. صحیح ده. د دغې پولی ایتین خواص په د ایتلین څخه څه مختلف وي. د دغې ایتین خواص به د پولی ایتلین څخه څه موږ سره پولی ایتلین څخه مختلف وي. نو دې تعامل ته بیا یو موږ پولیمرایزیشن څه ته وایي؟ کوچني مالیکول دا موږ یو را یو ځای کوو، مانومر چې ورته وایي مانومر یو ځای کوو. کوچني مالیکولونه د کتلیز څخه استفاده کوو، فشار څخه موږ استفاده کوو، تودوخې درجې څخه موږ استفاده کوو او دې نه موږ یو لوی مالیکول جوړو چې دې ته بیا موږ یو پولی ایتلین. دا موږ سره ایتین یا ایتلین دې ته موږ یو دا ایتلین دی او دې ته موږ پولی ایتلین یو.
سمه ده. بل مثال د پولی ایتلین چې دی مثلا پروپایلین موږ سره دی CH3 CH ډبل بانډ CH2 صحیح ده. او دا N نمبر دی دا ما سره دی N نمبر صحیح ده. پروپایلین صحیح ده. پروپین دی دا موږ سره. پروپایلین د زوړ نوم دی، پروپین ایو پاک نوم دی. نو که دا دې سره موږ پولیمرایزیشن وکړو، پولیمرایزیشن د ده وکړو، نو دا موږ سره بدلیږي په CH2 دا پولی پروپایلین دی. پولی پروپایلین دا کوچنی پروپایلین په خپله کوچنی مالیکول دی، خو پولی پروپایلین کې دنیا کاربنونه دي. پروپایلین کې 3 مالیکول دي، خو پولی پروپایلین کې دنیا کاربن اتومونه دي. همدارنګه ایتین چې دی 2 کاربن دي پکې، خو پولی ایتلین کې بیا دنیا کاربنونه دي، بېشمېره کاربنونه یې موږ سره، ډېر زیات کاربنونه یې موږ سره. نو پولیمرایزیشن دې ته وایي چې کوچنی مالیکول رایوځای کړو، د هغې نه یو لوی مالیکول، یو غټ مالیکول جوړ کړو، دې ته موږ یو پولیمرایزیشن. پلاستیکي لوښي چې څومره دي که نه، پلاستیکي لوښي چې کوم دي، دا موږ د پولیمرایزیشن په واسطه یا د پولی ایتلین دی موږ سره دا چې پولی ایتلین دی یا ایتلین څخه موږ سره څه راځي؟ پلاس راځي. پلاستیکي لوښي موږ د پولیمرایزیشن په واسطه د ایتلین څخه څه کوو؟ دا موږ جوړو. په دې تعامل کې موږ HF نه H2SO4 نه په صفت د همدارنګې یا عضوي پراکسایدونه چې دي ارګینیک پراکساید څخه د کتریز په توګه د څه کوو موږ استفاده کوو. همدارنګې زیات فشار او زیات تودوخه درجه کې موږ په دې تعاملاتو کې څه کوو موږ د استعمالو. بل مثال چې دی موږ سره د پولیمرایزیشن دا PVC دی. PVC مطلب پولی وینایل کلوراید. پولی وینایل کلوراید کې PVC چې دا موږ سره پلاستیکي شیان چې دي مثلا دې نه موږ پرشونه جوړو، همدارنګې موږ کولی شو دې نه سرمن جوړه کړو مثال په توګه، همدارنګې د ورق جامې کولی شو دې نه جوړ کړو PVC نه. نو PVC چې دی دا مصنوعي پولیمر دی. مصنوعي پولیمر مطلب دا پولیمر 2 قسمه یې که نه، پولیمر یو طبیعي لکه سیلولوز مخکې چې موږ یې ویل، نشایسته، ګلایکوجن، پروتینونه، صحیح ده. دا موږ سره قدرتي یا طبیعي پولیمر دي، کوم چې موږ خپله جوړ کړو لابراتوار کې دا جوړ کړو موږ، دې ته بیا موږ مصنوعي پولیمر یو. مصنوعي پولیمر چې دی مصنوعي دا موږ لابراتوار کې جوړ کړی. نو که موږ واخلو ایتین، دا ایتین دی او د دې موږ کلورینیشن وکړو، کلورین سره یو ځای کړو، نو موږ سره به CH2Cl 1,2 ډایکلورو ایتان راغی، 1,2 ډایکلورو
ایتان موږ سره په لاس راغی او دې نه که موږ ډي هایدروهیلوجینیشن وکړو نو CH2 ډبل بانډ CHCl راغی او دا اصل کې وینایل کلورایډ دی. دا څه دی؟ وینایل کلورایډ دی. دغه وینایل کلورایډ وبخئ دغه وینایل کلورایډ CH2 دوګونی اړیکه CH دا وینایل کلورایډ دی. دغه وینایل کلورایډ که دا N نمبر مونږ واخلو، دا وینایل کلورایډ که مونږ N نمبر واخلو او د دې مونږ پولیمرایزیشن وکړو، زیاده تودوخه درجه او فشار او کتلیز په شتون کې دې نه مونږ سره CH2 سنگل بانډ CH کلورین نو دا مونږ سره N نمبر دا جوړیږي او دې ته مونږ څه یو دې ته مونږ یو PVC دې ته مونږ یو پولی وینایل کلورایډ مونږ دې ته یو پولی وینایل کلورایډ دې ته مونږ یو نو دا مونږ سره کوچنی مالیکول دی وینایل کلورایډ او دې وینایل کلورایډ څخه مونږ یو لوی مالیکول جوړ کړو پولی وینایل کلورایډ دا تر جوړ کړو نو دې عملیې ته مونږ چې یو پولیمرایزیشن کوچني مالیکولونه دا یو ځای کې او دې نه یو لوی مالیکول جوړ کړي نو دغه تعامل ته مونږ یو پولیمرایزیشن او دا کوم چې کوچني مالیکول دې ته مونږ یو مانومر او کوم چې لوی مالیکول دې ته مونږ یو پولیمر دې ته مونږ چې یو پولیمر دې ته مونږ یو پولیمر چې دی پولیمرونه مونږ د کوټو پرشونو کې دارنګې د ورخ جامو کې پلاستیکي پایپونو کې مصنوعي سرمنو کې دې کې مونږ څه کوو دې کې مونږ استفاده کوو نو پولیمرونه مونږ په څه کې استفاده کوو پولیمرونه مونږ استعمال ځایونه کوم ځای کې مونږ استعمالولی شو کوټو پرشونو کې همدارنګې ورخ جامې شوي همدارنګې پلاستیکي پایپونه دې نه موږ جوړولی شو همدارنګې مصنوعي سرمنې دې نه جوړولی شو نو دې شیانو کې دې نه موږ څه کولی شو استفاده کولی شو همدارنګې اوریون او دنیا پالیمرونه موږ کولی شو چې ټیفلان هم دی او بل یو موږ سره مشهور ټیفلان دا ناسوز نه دي دا کوم دیګې میګې چې نه سوځي موږ سره تلي د هغې کې ټیفلان موږ سره هغه موږ سره یو پالیمر دی هغه موږ ټیټرا فلورو ایتلین څخه NCF2 ډبل بانډ CF2 دې چې ته پولیمرایزیشن وکړې نو CCF دا ټیفلان پولیمر دی موږ سره N نمبر دا ټیفلان دی چې همدارنګې ګیسکټس چې ورته وایي سوځي نو موږ سره ټیفلان پولیمر دی ډېر شیانو کې موږ د پولیمرایزیشن تعامل نه استفاده کوو ډېر ښه شیان موږ دې په واسطه جوړوو نو پولیمرایزیشن څه دی کوچني مالیکولونه یو ځای کې د زیات فشار او تودوخې په اثر او کتلیستونو په شتون کې او ما سره یو لوی مالیکول جوړ کړي چې دغې عملیې ته موږ څه یو پولیمرایزیشن یو